ټول راغلو قدرمن ته سلامونه داغه پروگرام د کلیم الله احسان الله د ودو په خوشحالۍ کې بخپله عدي خان غني چې مشر ورور دی او کلیم الله احسان الله چې د الحاج عبدالغني خان خلجي زامن دی مبارکي ورته وایي ټول راغلي قدرمن داغه پروگرام دی جوړ کړی د ټولو محترمو دپاره د دې پروګرام جوړول کې حاجي نعمت ترین او عطا الله ترین زیات تعاون ورسره کړی دی مرسته یې کړې ده ورسره ځوانان قدرمن مشران فرمایش کولی سي چې زموږ زده وي یا مې ویل وي هغه فرمایش کولی سي حاجي خانجي او قدرمن دوستان ملګري مبارکي ورته وایي حاجي صاحب او دوستان حاجی نعمت خان هم مبارکی وای زمان کورنی حسین خان مبارکی وای د زمان کورنۍ حاجی صاحب زما وزم تر دا ور و هغه خواته دی زما د جانان کور و هغه خواته د پردیو په دې جنگ کې درویش زه دې خوا ته زما ورور و هغه خوا دارا جی جمع خان خدر طول مستی غزیل دا اول سر نیو رو با دا مشران دا پارا و بیا با مستی هر رکم با زوانی لسڑی یوسی تور ویشت لسڑی واخلی
قرار قرار لګیاوی وخت هر څه لسړی واخلي ځواني لسړی یوسی ځواني لسړی یوسی تور وشت لسړی واخلي قرار قرار لګیاوی وخت هر څه لسړی واخلي ځواني زموږ دا غم خوار هم دی پر شان د سوداګرو زموږ دا غم خوار دی هم پر شان د سوداګرو تازه غمونه ورکړي چې زړه لسړی واخلي قرار قرار لګیاوی وخت هر څه لسړی واخلي ځواني لسړی یوسی ځواني لسړی یوسی تور وشت لسړی واخلي قرار قرار لګیاوی وخت هر څه لسړی واخلي ځواني لسړی یوسی اجی خان جی صاحب فرمائش دی سره در موږ وو تبلې دشمن بیا زور ورسی دشمن بیا زور ورسی چې چاړل سړی واخلي دشمن بیا زور ورسی چې چاړل سړی واخلي قرار قرار لګیاوی وخت هر څه لسړی واخلي ځواني لسړی یوسی ځواني لسړی یوسی تور وشت لسړی واخلي قرار قرار لګیاوی وخت هر څه لسړی واخلي ځواني لسړی یوسی ماما مینا سوای د ګرمي کې یارو بل سړی واخلي قرار قرار لګیاوی وخت هر څه لسړی واخلي ځواني لسړی یوسی
لسړی یو سی تور وشت لسړی واخلي قرار قرار